السلام علیکم او ستړی مشه د ډیوا قدرمنو لیدونکو اوریدونکو واشنگتن ډی سي نه زه وکیل خان يم د ډیوا د ستورو خبرونه ده ډیوا ستورو د خبرونه کې نن تاسو بوزو د خیبر پښتونخوا سرخار پیښور ته او پیښور کې به تاسو ملاوه خو د چا سره وی ویم دته کنه ولې ته خیمه سرپرایز ده کنه نو کنو می واخلم افسر الملک افغان صاحب راشد خان راشد صاحب او دغه شانتي سعد حیدر صاحب دا وخت موږ سره سکایپ په لیکه باندې پیښور نه ملګری دي ور سره به خبرې اترې کوو زمزمې به تې واورو شاعري به تې واورو ګپ شپ به ورسره لګوو ټوکې ټکالې به ورسره کوو درې ګڼه دا وخت په سکرین باندې مخامخ تاسو وینئ په مینځ کې چې ناست افسر الملک افغان صاحب راشد خان راشد صاحب او سعد حیدر صاحب درې ګڼه په خیر راغلی ستړی مشئ قربان ستړي مشي وکیل ته تاسو ډیره زیاته مننه کوو د ډیو ریډیو ډیره زیاته مننه کوو او خره چې دا په جنگل ودی وکړه چې په یمنس کې افسر افغان دی نه چې راشد څه چې افسر افغان وي رنگ به می ګډ پړ شي نه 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 چارې داسې نه تاسو ټول په خپل خپل اخبار باندې چې کوم دی نو زه ته ځم په ټول ګران یې په پښتنو ګران یې چې چا ته به تور چا سپینې او ما ته رزرو کټورې ښکاري ما نه ډېر ښه ډېر ښه ډېر ښه سات څنګه دی سات ولې غلې ناست دی مننه وعلیکم سلام زه په خپلو اوریدونکو لیدونکو ته یم افسر الملک افغان صاحب څوک چې په خپله یو شاعر هم دی بلاګر هم دی یوټیوبر هم دی سندرغاړی هم دی د مختلفو پروګرامونو کوربتوب هم کوي د یو شمېر ټي ویانو ریډیوګانو سره کار کړی دی دغه شانتې راشد خان راشد او بیا ورسره دغه شانتې سعد حیدر صاحب په خپله دوی ناستې دوی سره به هم خبرې اترې کوو سعد حیدر رباب غږوي او تکړه ځوان دی راشد خان له خدای پاک یو خوږه غړی هم ورکړې ده او بیا په خپله یو لوی ټیلنټ دی دا وخت مخامخ موږ ته ناست یو سره به خبرې اترې کوو خو زه غواړم افسر الملک افغان صاحب د پروګرام شروع زه چې تاسو دغه خوندورو زمزمونو کوم چې تاسو وخت په وخت په یوټیوب باندې په سوشل میډیا باندې او بیا نور راځم تاسو کار سره تړلې نه ډېرې پوښتنې لرم او تاسو ډېر ډېر ډیمانډ مو چې افسر الملک افغان راولې راشد راشد خان راشد راولې نو نن مخامخ ناسې زه غواړم چې تاسو استاذ مینوال ګورو چې تاسو څومره نازوي موږ به زه پوښتنې کوو بس سمه ده وکیل صاحب مونږ هم وایو چې مونږ ته څوک مقرره کې نو موږ خبرې ډېر نه کوو سم دې سندره ویو نه چا پی سندره ویو نه صافي سندره پنا راشد اسر الملک افغان سي پنا صافي نا صافي درته یاد کړو پنا صافي بر سره خامخا خبرې کوم خو اول غواړم چې دغه نا صافي زمزمه نه وورم سمه ਸਰ ਚਾਨਾ ਤੇ ਪ੍ਰਸਿੱਧ
ډیر خوند دی کړو، ډیر خوند وکړو، ډیر خوند وکړو والله. او تاسو دا تاسو زه خو ول تاسو دا کول غواړم که تاسو درې وڼو کې څوک ځواب راکړو، دا کمبینیشن هم څنګه جوړ کړی رباب راشد خان راشد افسر الملک افغان، دا ملګرتیا دا زموږ اوریدونکو ته لومبی وای افسر الملک صاحب. دم بگی وی انٹرنیٹ مسئلہ جوڑ اکلا او تا سورا سر مل پاتے شاید دا سخکاری چی دا افسر الملک افغان صاحب دی راشد خان راشد صاحب دی او دماغ اک درزی وکیل صاحب دا خبر دی هم واضح وی وی تاسو خبر ہو کہ زما آواز درزی لگ مسالہ کئی لگا ٹیکنیکی مسالہ شکل وہ صحیح دے تاسو پہلا خبر ہو کہ وکیل صاحب دا مې وی مخکې له دې نه چې بیا دا انټرنیټ مونږ سره ملګرتیا پرېږدي، مونږه تاسو د کمبینیشن ته پوسو، مونږه درې واړه بیټي پروفیشنل نو، نه دومره په موسیقي پوهېږو، مونږه درې واړه لګي خپل زده کړې هم کوو. ساد هیدر به اوس د ایم فیل زده کړې کوي، زما یو دویم ماسټر اوس ختم شو، راشد هم یو ماسټر ختم کړو، مونږه سټوډنټس وو، مونږه یقین کوي په یو شعوري هڅه باندې راغلي وو دغه د موسیقۍ نړۍ ته. مونږه دا جذبه لرو چې کومنګ غواړو چې د دغه جنگ نه د دغه ترهګرۍ نه د بدمنۍ نه یو پولایټ یو مهذب او خپل بدل واخلو، نو هغه دې مونږ پر رباب غستې شو، هغه دې مونږ په شپېلې غستې شو. هغه وای چې څه حیران حیران را ګورې آهنګرا راته جوړه کښ پېلې د دې خنجرا. نو چې دا نو زمونږ د کمبینیشن دا جوړ شو چې مونږ درې واړه په دې خبره باندې متفقو چې مونږ د امن د پاره د موسیقۍ د لارې کار کوو. راشد خان راشد په خپل اړومبه مونږ د شاعرانو په حیثیت بل پیژندلی، او به ودوم ترنم په کوم کار کې ما مونږ ته نه کومې را لېن په زمونږ یو شاعر دی مې جوړ کی غو نه دا به سیمونږ دا تقریبا دا د شپږو کارو راس خبره ده. او جی صحیح صحیح راشد مال د شپږو کارونو د دوستۍ د تکلیف راکړي کی سمه ده. غواړو چې د راشد نه څه وورو کنه، راشد سره ته ووایه تاسو راته څه څه براته ووایه خپل نظمونو کې خپل شعرونو کې، بیا دغه شانتې افسر ملک افغان صاحب نه حیدر نه برابا پورو. او جی یو څو شعرونه به درته ورو مچې تیراگا ملنگ سڑے کڑپو دوارن سڑے اشپ جون مین یما سڑے پیرا دا ملن سڑے
سوچ لري د خپل ځان دپاره هم د خپل هیواد دپاره هم د خپل کام دپاره هم وایي چې ترهاګرۍ ته یا غیتوب ته د رباب سره د قلم سره ماتې ورکوم دا خبرې کول په دغه سیمه په دغه خوره باندې داسې نه ګڼئ چې دا خو لکه مرۍ سره چاړه راښکل دي ځان په خطر کې اچول دي افسر ملک صاحب تاسو وایئ چې د مرۍ سره چاړه راښکلي خو زه هم چې دا په مرۍ باندې چاړه راښکلي او یا په لړمانه باندې چاړه منډل دي رښتیا خبره دا ده په بهر دنیا کې کېناسته بې خبرې کول بې مرکې بې شعر لیکل دا زما په خیال مبارزه ده خو دا هغه مبارزه نه ده کومه چې ته دلته د بارودو په ډیری باندې ناسې او تا ته د هرې دعوې نه د خمارانو په شکل کې خولې راکولاو شوي یو طرف ته د کلتوري خنډان وي بل طرف ته د مذهبي خنډان وي بل طرف ته د ریاستي خنډان وي په هر لیول سره تا چې کوم ایکسپریشن دی یا د رائے اظهار دی په هغې باندې پابندي وي یو کین ناټ سپیک آؤٹ یور هارټ دله زړه خبره نشي کولای ته لګیا وي هغه ډول فیس باندې کنه ته به خپل سپیرو مین ساتي ته به سروایول هم کې ځکه چې زه دا ګڼم چې مبارزه کولو کې دا پور نه ده چې ځان په چا مړ کې ته نقصان وکړي بلکې د حکمت او د وزډم سره فکر مخ کې وړي ته خپل نوی نسل ته ته خې چې کله ته پوهېږي چې مخ کې غر دی او ډیر زه سر راټوم زما سر به ماتيږي نو ته به کوشش کې چې د دې غر نه ټوټه هم جدا کې ځان هم خوګ نه کې منګ لګیو هغه سوچ سره زو چې یاره دلته ښه کارونه مشکل دلته خپل عمر شي وطن هم آباد شي دلته د هر چا د رای احترام شي دلته د ذات پات رنگ نسل مذهب مستک نه راتیر انسانان خوشاله ژوند تیر کی یقینا وکیل صاحب چې په دې فیسبوک باندې زما بل ها فالوور دي یا په یوټیوب زمنګ نو په دې کې ډیر خلک کو ډیر صفاتوم کوي وا وا او وی چې ډیر خلک ډېر خلک پکې لاندې هغه خبرې ولیکي چې اکثر خلک هم چې بس په نوړې مو باندې لیچته چې څو د دنیا جهان د کنزلو نوی نوی قسمونه یا غوسره کم شی په هغه راتراولي خو بیا هم زه د خلکو ته وایم د لوی لارو لاروي چې وی وکیل سي بغلې وړو وړو خندانو ته نه ودی مونږ یو کاس د پاره کار کو او مونږ د هیڅ سره اختلاف نشته هر چا ته مثبت جذبه لرو او مونږ په دغه ایمان او په دې جذبه باندې چې یو سړی هر څومره مونږ ته بد ردی وای مونږ کې فرق دا دی په مونږ په یا نور خلکو کې چې مونږ غره په مثبت شکل باندې جواب ورکو او مونږ دا ساده روړ دی به ورس پوه شي په ورسته یو کې ما پس یو بالکل منظمه پروپاګاندا چلے دا چې دا سړی ایجنټ دی او دې لګیا دی پیسې د فاندینګ کیږي او دې ځان ته سندرغاړې هم وي ورته په ریډیو کې هم کار کوي نو زه ویلاړم هلته ملګرو سرناسو مې پیا کې نو هغه خندل و چې ښه ته هم ایجنټ شوې نو هغه ته هغه وی چې راس سترانګ کیس په لړو مې نه خیر دی مې صرف دومره د چې زما خبره په ریکارډ باندې راشي دا به زما یو ساده باده پښتون روري د دې جذبه هغه ایکسپوجر نه نو مې څه تکلیف وته مله سوې زکه
چې د دې تکلیف به هم زما تکلیف دی نو موږ خو د هغه جنو سره ځو چې په هر چا خفه کیږو هغه وایي چې دا خلک دومره د نفرت په ګناه مه ګرموه دوی ته ګناه نشته صابر وروره نه دي خبر هسې ځان خبر نه دي نو موږ به بیا په مثبت رویو سره ولاړو ته په یوروپ کې تل خوشحاله اوسه زه د رباب د ژوند نه صبرېږم موږ سره دغه رباب دی او دغه شاعري ده او دغه سندرې دي او اوس راځم سات ته او زه غواړم سات خو سټوډنټ هم دی وایي چې خپل تھیسس یا خپل چې کوم ریسرچ دی په رباب باندې کوي اول خو راته یو څو ټکي په دې باندې وایي چې څومره معلومات را غونډ کړي دي د خپل تحقیق دپاره او بل ورسره چې کوم دی نو بیا د رباب سولو رباب د نه اورم څنګه دې خوښه ده سلام الله افغان صاحب او راشد خان راجي صاحب تاسو په اجازت باندې غواړئ بالکل نو څنګه سات سره باید خبرې وکړو بیا راځو تاسو او راشد خان راشد صاحب ته او زوم د مایو ملګری وکا سمات د کمپاین ریسرچ او پربا باندې ها دا غي موضوع دا چې وټ کول او پربا باندې پښتو سوسایټي ها نو باغي باندې مختلف ټیم کنټریوز هم شوړې خلانو د ریسرچ ډیر ملګرو په صحیح صحیح او مطلب دا لړتا سبمټ کړی دا تاسو پتی باندې تاسو بزز په یو بل پروګرام کې ځان لپاره سره خبرې کوم چې سدي نکري رباب او د رباب چې کم تاریخ ته او د رباب چې خو زه غواړم یو څو ټکي وویل تا چې کم د تحقیق غټې غټې برخې دي دوه درې ټکي د عبدالرحمن ملک افغان صاحب او د راشد خان راشد صاحب په اجازت باندې ټول نه لوی خبره او په ویکیپیډیا باندې کې دا ویل دی عربی کې انسټرومنت دی نو ما به کې دا خپل دلونه راوړی چې دا په خنو خپل دی ها نو هغه خبرتون دی او ډیر لوی خبرې کې تاسو اجازه ته کوم کو کنه بل خبرونه کې بلکې به خامخا کو خامخا چې دا رباب د چا دی دا خبره زخپل اوریدونکو لیدونکو ته کوم چې مونږ ته به سات هیدر صاحب وي چې رباب د چا دی رباب د پښتون دی که د عربي دی دا ته پوس بکو که خیری یعنی د خپل رباب نو خو کیسه دا ده چې دا وخت د سات هیدر صاحب نه رباب اورو څنګه مخه ده او تا سولو رباب بیا راځو بیا نورې خبرې کوو ملک افغان خوشحالی او جی کومنګ د سره خوشاله یو نو دیم مون سره خوشاله ځکه کنه په یو بل ټاډه یو وکیل ځای په خوشاله نه ماته یو قرایا نه شو دا سی کارو وی چې بس دا ټو قدا سی خدا براډکاسټ یو بل ډډه را باندې نه دی وی چې یو نګر پاړه باندې دا سی یو بی بی ناس تا وکنه نو چې ته دا انټای برښوي دنو دا د خپل اخټکه ښکاری دا پستا وخه نو جو ته وی چې دا به د سپینز بین خټکی
هغه وی چې په دې کې دم دادا نه دی خوشاله په دې کوم نه دی خوشاله اوس راځم دې ته راځم ته تاسو دواړو نه پوښتنه لرم او هغه پوښتنه دا راشد خان راشد نه او افسرالملک افغان صاحب تاسو دواړو نه ناڅاپي د ناڅاپي څه کیسه ده نه باندې مې پوهېږې ناڅاپي 215 دېرش ته ورسېده نه ناڅاپي چې داسې ده وکیل صاحب خبر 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 ہے خبر ہو گیا ناڅاپي چې د وکیل صاحب سوچ مونږو چې د مشتایرو لپاره خلک ډېر لوی اهتمام کوي ګوره دا ایجوکیشن دا انوویټیو آیډیاز یا دا یونیورسيټي دا لږ ډېر بهر ایکسپوجر دی دا کمال دي چې دا تاسو نوې آیډیاز راوړي بالکل سوچ مونږو چې ټوک افاسین صاحب شیر او ریدل غواړي کنه وکیل صاحب به باول رو رال ته حال برابرې به په کې پرسې دی به په کې بالښتونه به په کې غدې به بچې به روډې به با افاسین صاحب اویلیبیلیټی پوری دشته دې نشته به په سپیکر یو لوی حساب ما وی چې الک افسریا پولیس ته شیر رسول دي نو ولې نه چې دا قصه سانه پوسټ هر څوک بابا سین سه په تنه شي راتلې نه باغه وخت پر کولې شي هر څوک به دانش سه به نشي راغوخته هر څوک به منیر سه نه شي هر څوک به راشد خان راشد سه نه شي راو نو دا سې کار مې وکړو چې به نه وي آیډیا باندې مونږ سوچ شو شیر په ان ډول باندې څنګه مونږ خلکو ته ورته نو بس دی خلکو سره خاصه مونږ ملاوي وسایل سه به بس دې پر مشاعره کې نو ما وی اوس چې دا بالښتونه او به دا ځاړو کاغذونه خلک پر وستا او کله به شاعر لا کله به شیخ اتاو کله به چشمه پور پاتې وي نو شاعر مونږ را نسو او به ورته چې د خدای نو مخلا او ناڅاپي شي وې څه شي خو به خپل یاد دي کنه نو بس هغه مونږ چې کم دې کله سړی په فټ پات را نیولې او راز اباسین صاحب را روانو په ګاډي کې نو چې مې ولې نو ما یې قدر مونږ ناڅاپي مې اباسین صاحب را ټینګ کړی دا بس اباسین صاحب هم به تاسو نه راکړي خو وي په افغان کې له اوس ته یو پزر شي زمره پن کې وي چې په راو شي نو دا نه سابي ايډر دې راغله هغه خلکو دومره خوښه کړو وکیل سي چې ګور دنیا ته ورسي دا مونږ تر ګور دنیا نه ټلیفون راځي او زه یو ځل بیا هم وایم چې خاو بدل کړو نه هر څه وي مونږه یو شوبري کوشش کړای دي چې ساهو او مهذب ادب ته ودا ورکو هغه مونږ وړاندې وېسو او دا غي مونږ ته ډېر خو کره کتنه یا فیډبیک را روان دي او دا چې نه تاسو تقریبا د 200 دیش نه اوخته دا لاستر ته شلو دی که خیری صحیح دا بزرو تر اسو نه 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 ما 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 ته 215 دیش خو مالی دی لري کنه ځکه مې ته 215 دیش مې ته ځکه وې یعنی نو دا او یو خو ګام دی او مثبت او تاسو ویل چې خو بدل خو نه ده دغه خو تاسو یو مثبت سوچ سره شروع کړی دا او نو مونږ هم د تپه کې بریا غواړو او ډیر خلک هم خوخی ډیر خلک د سره مینه کې خو د دې نه دی خبر چې دغه ناصافي مشاهیرو د ناصافي پروګرامونو کول لپاره افسر ملک افغان صاحب راشد خان راشد صاحب سعد حیدر صاحب د دې سمره مشکلات او ستونزې نه هم تیریږي دا مطلب واضح کړه لاس 15 منټ ویډیو چې دین جوړ کی خوندونه ته اخلي او ریدون کې دون کې زدا وخت مونږ تاسو کوم مینوال دي د دې لپاره تاسو سمره مصرفونه سمره خرچه او بیا دغه شان سمره کلام او سمره سختونه تیریږي وکیل صاحب یو پر دې د پاره دې های فای موبایل مونږ هغه سره قیمت یې ځکه نه او په موټر سایکل کړو به وړاندې موبایل خو یو په موبایل تا ویډیو ډیر ډیر راشي مونږ دا هم خیال ساتو چې زمونږ اولس تا زمونږ اوریدونکو ماینانو تری دم تکلیف میلاو نشي چې دا غو په نظر زمونږ ویډیو قرار نشي او تکلیف نو یو دا خبره دویم ټیک ټاک مونږ دې لپاره مایک مونږ دې لپاره ټرایپاډ مونږ دې لپاره چې څومره هم بیا تر دې پورې چې ابروز باران وړ سکو نو باغې کې مونږ دو چترې چې کوم دې ځان سره غستي وي چې وستا خلکو ته دا پیغام پور رسول ځکه چې باران کې بیا موبایل سکرین هم لیک کړ شي بیا دې لپاره مونږ روزانه موټر سایکل ته د درې څلور کو ته لاشو کړ په دې او خواسته در په در په دې خبرې ذکر نه کول غواړم راشد چې را سره یو نه ساپیو کې وای زه وګی شم ما دې په دې کې ډوډۍ نه کړی خبرې کو گپ چپ لگو واړه ما ستاسو زمزمیم غوړې ځان ته سوي
صبر هتا اور اس کب کم سندر رات زمزم زه خپل کم شاعری افضل ملک افغان سے تاسو شاعری خپل شاعری رات اگر رات زمزم کې پکم باندې تاسو در راشد سے مټ بالکل برابر رپ مخکې په پریکټس کړی وی د کشمیر په غم ککړا یارا د کشمیر په غم ککړا یارا در نای هیرا کھڑا بابڑا یارا در نای هیرا کھڑا بابڑا یارا د کشمیر په غم ککړا سوک چی گاندی او باچا خان پیجنی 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 سوچ کی ہم نہ کبھی جھگڑا یارا سوچ کی ہم نہ کبھی جھگڑا یارا در نائی ہیرا کھڑا بابڑا یارا اے در کشمیر پہ غم ککڑا یارا شیر رے جی ماد گل ویش تغا پختنا وجنی ماد گل ویش دغه پختنا وجنی ماد گل ویش دغه پختنا وجنی ماد گل ویش دغه پختنا وجنی کور تا وکلا رازی مړا یارا کور تا وکلا رازی مړا یارا در نای هیرا کلا بابڑا یارا در نای هیرا کلا بابڑا یارا اے د کشمیر مو کم کھڑا یارا پخ پل افغان باندی بخود ویاڑما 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 اے زما خپلیا مان لوڑا یارا اے زما خپلیا مان لوڑا یارا در نای هیرا کھڑا بابڑا یارا در نای هیرا کھڑا بابڑا یارا اے د کشمیر پا کھڑا یارا اے افغان صاحب راشد خان راشد صاحب تاسو ډیر مننه کوم ډیر خپل زمزمه وکړه او څه ګڼه تاسو دغه لفظونه دغه تور چې تاسو کاروي بدلون سره روان دی خلک بدل ذهنونو سوچ بدلیږي د خپل کام د خپل کور د خپل سیمې غنه اول خپل دغه سوچ کوي چې په کور دی اور بلې تر گاونډي سوچ کې نو بیا به څنګه لکه گاونډي سوچ هم پکار دی خو کیسه دار چې اول خپل کور نه اور مړ کنه وکیل صاحب د ټولو نه لوی بدلون خدا دی کنه زه دا هم حکومت او پیدې شي دا رښتې زه یوازینه شاعر ما په دغه نوي ظلمو کې
چې زه په ډکو ډکو مشاعرو کې ډېر په چار باندې د ګلویش نوم اخلم او دا د وایس آف امریکا ته نوم ور ورسو. نو زما په خیال یو خو دې کې اکسپټیبلټي ګوره را روانه ده. پخوا به مونږ ښځه چې کوم دی ابجکټ ګڼو شی شی، اوس چې کوم دی هغه د هغې هیومن ایجنسي باقاعده منلی کېږي، خلک خوشحالېږي. هم ماته چې اکثر تو ټلیفونو کې زمانه مخکې د ګلویش تپوس کوي لکه ګلویش څنګه ده، لکه ډېر فریش وي لکه. نو دا هغه اکسپټیبلټي ده. د ټولو نه لویه اکسپټیبلټي خو دا ده چې زما پلار به پخوا شعر یا رباب زما اورېد، نو ماته به وي کېنه وي ته به اوس چې کوم دی ډمکورې شي. اوس هغه هم وایي وایي ماته د ګلویش هغه شعر بیا ووایه، د دې نه لویه خبره څه کېدی شي وکیل صاحب. او دغسې واخله مونږ چې چېرته هم ځو، مونږ ډېر هغه ساهو ادب یا ساهو شعر یا د یو وزم سره دغه شعر او ادب مخ وړاندې وو. مختلف یونیورسٹیز، پوهنتونونه، پوهنځي، کالجز هغې ته مونږ ځو. هلته مونږ د دې هم خیال ساتو چې مونږ دې خپل پښتون روایت کلتور زمونږ چې خاص کوم دایره ده چې د هغې نه هم هغې په چوکاټونو کې تن ده. نو ډېر ښه ریسپانس مونږ ته را روان دی، خلک ډېره زیاته مینه لري. یقین وکړئ وکیل صاحب، زه خو کله کله حیران شمه چې په ټیکسي کې ځو نو مخ مو پټ کړی، نو چې کله خبره وکړو که نه چې جی څوک کرایا شوه، نو هغه وایي افغان صاحب، راشد صاحب. نه نه کرایا په کې کوم ځای نه راغله که نه، سره سره دکان ته هم لاړ شي، چېرته دکان ته لاړ شو. نو اوس مونږ پښتانه په دې هم پوه کوو. هغه ورځ تللی وم دلته یو هسپتال ته، نو په هغې کې چې مې چی وڅکو، نو هغه کس وویل چې اوس خو پیسې زه ستا نه لم، وایي سیلپي را سره وبا سره پیسو پسې. نو هغه مې په دې هم جوکیټ کړو، وایي زما وروره داسې کار دی چې بزنس از بزنس اینډ ا کپ آف ٹی از ا کپ آف ٹی. مې ځان به پار کوي تو سیلبریټیز، مې داسې کار یې پیل تانه پیسې هم لې سیلپي هم وباسې، خو صرف کار مې یاري کوي. مې د اس او د وښو چې تستی شي نو اس به د لوږې مړ شي، واښه به سره پاتې شي. نو په هر حال ډېر ښه ریسپیکټ دی، ډېره ښه مینه ده، خلک ډېر خوشحالېږي هم. او مونږ پوهېږو چې زمونږ کار بې ځای نه ځي، ایټ د اینډ آف د ډے به دا څه معنی راوړي. او زه اکثر راشد ته وایم، راشد کله کله ماته وایي چې نن خو پکې دوه درې بدې ردې هم راغلي وي. دره ته وایم چې ما او راشد کله په خپله سینه باندې د هغه شي وخورو چې د راشد دوی راځي که نه وړوکی راشد، کم از کم هغه ته به دا تکلیف نه وي. افسر افغان نوی نسل چې راځي، نو هغه غشي به مونږ خوړلي په سینه باندې، خلک به بیا وایي چې مونږ دا ټیک دي، دا پروسیسینګ کېږي. دغه یورپ که مونږ وګورو، دا هم د ډارک ایجز نه تیر شوی، هره ټولنه تیره شوی. بالکل بالکل. دا دا کتاب باندې هم خبرې کوو کنه جی، په خپل شعر ادب کې مونږ د قلم د خبره هم کړې ده، د کتاب خبره ده، د پیغلو د تعلیم خبره هم پکې مونږ کړې. او ټول چې څه موضوعات دي په اړین نه خپل خبره مونږ زه ګورم، ستاسو پروګرامونه ګورم په خپل باندې هم، زه په سوشل میډیا باندې یم، خو دومره فعال نه یم، خو شیزونه ګورم په خپل چې کم دی، نو خپل پوسټنګ موسټنګ نه وي. خو بیا هم خو تاسو مطلب د خبرې دا و چې ستاسو ویډیوګانې، ستاسو کار زه وینم ګورم. او دغه وجه ده چې نن تاسو ډېوه ستورو په دې خپرونه کې ناست یې، چې ستاسو کار د ستاینې وړ دی، باید چې دې ستاینه وشي، ولس ته هم مخامخ شي، خلک یې کوي ستاینه کوي هم. نو نن د ډیوې ستوري یې، تاسو د پښتنو ستوري یې تاسو، که نه دغه پښتانه راویښوي. نه نه نه، اوس راځم راشد صاحب تاسو اړخته راځم. راشد صاحب تاسو خبره دا چې تاسو وایي چې وو کال نه ستاسو ملګرتیا د یو بل برداشت کوي، تا او افسر که نه راشد دې اوس خبر ہوگی، راشد یو بل نمبر هم نه ورکوي، ډېر خوند کوي یار. ټول عمر دې سره ما گزاره کړې ده، کامیاب وي چې مونږ یو بل ته کوزه غاړه وړو. ټول عمر ستیزه خبره شي نو افسر وړې ده، که افسر نه ستیزه خبره شوې ده نو ما وړې ده. یو ورځ مونږ داسې لږ غونډه کې روان شوو، نو په بایک باندې خپل پسې ناست وو، بلکې زه خو بایک چلوم. یو دا کار را ته مواله کړی ده که نه، موټر سایکل په ما چلی. نو ګوره اعتبار یې در باندې کنه راشد، ټرسټ یې در باندې. هر سړی خو ګوره ته اوس نه چې اوس که سات حیدر لیور کې، سات حیدر چې کم دی نو موټر سایکل سره
راشد افغان صاحب نم او راشد نم دې تم د کتاب شکل ورکړی دی او کنه خپل لیک ته به ان شاء الله دې دماد کتاب چې کوم لګه دې مجموعه لګه ډېر زر راځي او افسر سی اوس موږ په کتاب باندې کار شروع کړی دی افسر سی تاسو دا خبرو پړه چې و کال او شو کنه نو ما بیا یو یو انګور نه چاته پوسټ کې څنګه لې و کال نو شو چې یو ډاډه نو ورته نیول دا بل مې د پاکس تر دې خبر کړو و کال او شو دې ته په اړه دې ګولې نو وکیل صاحب ډېر زر به که چېرې زما کتاب د کمپوز نه تېر شوی دی او ډېر زر به هغه مارکیټ ته راشي هغې باندې موږ هفته مخکې ما او راشد تللي وو یو ځای کې په موږ پوره کار کړی دی د هغې پروف ریډینګ د هغې څومره کره کتنه ده انشاءالله زه فکر کوم چې یو میاشت کې به انشاءالله راشي زر براش مو د سترګې په لار یو او زه په دې باندې تاسو ځان لم بیا خبرې ترې کومه که خیر تاسو دا اوس مختلف ټاپکونه پکې رال ګوره سات حیدر چې کم دی نو په رباب باندې تیسس جمع کړی دی دغه شانتې راشد خان راشد صاحب د شاعری د لیک د خو غږ ستاسو افسر ملک افغان صاحب پوئټری ور سره چې کم دی نو بلاګنګ ویډیو بلاګنګ یوټیوبرز او بیا دغه شانتې ور سره سنگنګ بل بل کښتو کې جی زمنګ یو ملګری یو کنه هغه سر چې وکړه ما سره ثورو پر هغه چې وراګر شوې چې دا ډېر لوی ډیبیټ دی ډېر ډیبیټ کې چې بیا وکول اصل کې مسله دا مال وخت وخت اجازه نه راکوي کنه وخت مسله دا دا خبرې ډېر بیا وګدیږي مونږ په کیسه خبره کړې دي سی چې په وخت باندې کوم عملو ټونګو ولې چې ما فکر بیا نوست نه کی سی نو اوس وایو اوس به اوس به اره خبره چې کم دین راګیردو ولا کیسه دی وکړه کنه نو ما ما زوست رستو کې شکایت درغلو نه وکړ سره ته وی وی داس یو موضوع شته چې پاغي باندې خبره نشه کولې مې مطلب دې ترې خو چې څه موضوع موږ راغلو پاغي کې ته پاغي خبره کې کنه نو جی جی تاسو افسر صاحب تاسو ویو بخه خبره د جرنالیست کو کمال دا وی کنه چې دا په هر موضوع باندې څنګه هاو بد دې وی کنه سه ای بی سی بوتل موزه تاسو فلم ګورم وینم نو ډېر یو پوزېټیو کریکټر دی د دې سیستم او زما هغه ډېر په خیره چې کړې دې په هغه هغه پیسې دې را شو کولې دا هغه بوتي نه راځي هغه لوبه مې ډېر په خوشي نو ته خو مانه چې دا تاسو نه کې دا ویډیو ما ول جوړه ابا زویا ما که خیر خو وخت راتلو سره اوس دې وخت خبرې کو رازو تاسو نه اورو تاسو مینوال ناشتي د ډیوی لیدون کی کتون کی ناشتي ډیوی مینوال ناشتي تاسو ته او غوړي بچ تاسو نه دا تاسو ما سره خل تاسو هغه ما ته ویل هغه دا ملنګ ملنګ سړی کده غشانتي دا ډېر بار بار تاسو کې چې دوباره دا اوس یو کس بیا هم تاسو کړی وی راشد خان راشد صاحب ته وی ملنګ سړی او مانه کامنٹ ډیر شه دا ملنګ پیر دا ملنګ سړی پیر دا ملنګ سړی خو خم نه دا دوباره شو خیر زبرست سترګې په لار یو ಗುರು ಸರ ಯಾರಿದ ಕತ ಬಂ ಸರ ಯಾರಿದ ಗುರು ಸರ ಯಾರಿದ ಕತ ಬಂ ಸರ ಯಾರಿದ ಗುರು ಸರ ಯಾರಿದ ಕತ ಬಂ ಸರ ಯಾರಿದ ಇಂದ ಮಸ್ತೋ ಪದಜ್ವಂದ ಹರಿಯೋರಂ ಸರ ಯಾರಿದ ಇಂದ ಮಸ್ತೋ ಪದಜ್ವಂದ ಹರಿಯೋರಂ ಸರ ಯಾರಿದ
tam gur sara yari da kadam sara yari da tam gur sara yari da kadam sara yari da ما په دې کورسې ځان نه ډینګ کړی دی خیر ریس خبر کیسه دا ده محبت ګرمي دې ولیدله په سپینو واورو کې خولې شوې کنه مانه د پېښور په جنوري کې خولې وې نه نه تاسو ډېر ادي سره ښکاریم چې تاسو څومره مینه ده او څومره د زړه نه چې کوم دې تاسو دغه شاعري وای او دې ته سندرې ته جوړوي خو زما پوښتنه دا ده افسر الملک افغان صاحب راشد خان راشد صاحب او دغه شانتي استاد حیدر صاحب پوښتنه دا کوم چې آیا تاسو خپل چې کوم دغه تاسو دا یو ټیلنټ دی دا خو او ګاډ ګفټډ دی نو دې ته چې دا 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 ټیلنټ دا تاسو وړی شئ پروفیشنل سټوډیو ته لاړ شئ او هلته ریکارډ کې دس دس اراده لرئ یا داسې کړي دي که نه وکیل صاحب یو په دې کې مونږ کنټرول سوال یو کې او تری ته مخاطب کوم مونږ بل پروګرام نه لرو یو بل وو که خیر زه زه خپل نه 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 زه ته خبر کوم راشد افسر چې په پرې افسر چې پارس باندې پوهه دې مونږ هم پوهیو
کله مونږه موسیقي ته راځو په قاعده پروفیشنل دا شروع کوو او د سټوډیو د لارې لکه خلکو ته خپل आवाज رسونو باید چې مخکې مونږه دومره ریاضت وي مونږ سره دومره پوهه وي هغه نه یوازې هغه د سټیرنګ ډرایور بلکې چې مونږ ته دا هم پته ضرور ده سایلنسر څه دی او دې کې ګیسکټ څه دی او دې کې چې مونږ دینو ویل پانه څه ده مونږ یو چې مونږه لګیو له خپل هغه ریاضت څنګه روان دي او زه دا هم ډېر د خوشحالۍ سره وایم چې که په نوي الکانو کې یو تحقیق وشي او ژوندۍ موسیقي څه کسان کولی شي نو په هغې کې کیدای شي د محمود راشد خان نوم هم راځي دا خبره هم د یادونې وړ ده زه داسې څه ډېر ښه سندرغاړی هم نه یم او اواز هم نه لرم خو اوس دا څیزونه لګیا دي پالش کېږي راشد اواز خو دا هم زه په دعوې سره ویلی شم وای برت د کې دغه یو یو خو د سره نو راشد د اواز زه په خپله اعتراف کوم ما دی چې کله دی په ما بدماشي وکړي که نه نو ته یم خیر دی دا جنۍ به څنګه د اسمان په چی قدم نه ږدي یو چې خایسته وي بل کور د زوره بولوي یم دا خدای وای تر کړی کړي نور په کیسې نه کله کله وی دی د مو ما سن چې سره انځم انځرا باندې او پرې او وانت کې ستر سمر جبر نه پس روک شي چرته سندر غاړي چې مجبور شي رانجو پړي نو وکیل صاحب ان شاء الله دا هم زمونږه اراده ده چې ډېر زر مونږ یو بند انټروډوس کو او باقاعده فل فلیج سټوډیو دلاري مونږ دا سندري مونږ په دې غرض باندې نه کوو چې یادې په ډېرې زیاتې پیسې وګټو یا بل څه مونږ چې مونږ یو ډیسنت او د پښتون د نوي نسل د زړه آواز چې په کوم کې زما سیاست زما معاش زما کلتور زما وطن زما د وطن درد آه او خوشحالي ټول پکې شریکې نو ان شاء الله په دغه باندې زمونږ کار روان دی خو لا په بټۍ کې خښتې پخېږي उसमें तो तर शुक्र वंदे पते कहूँ उसमें तो तर शुक्र वंदे पके कहूँ तो मथुनो यार दे सऊद पता सो यार दे नो साथ दे देना ಪಸಿತಲ್ವಿತೋ ಮತೋನಾ ಮಾ ಖಬರ್ ಪಾಲಂಗರ್ ತಲವಂಗು ಬಾಡೋ ಮಾ ಪಾಲಂಗರ್ ತಲವಂಗು ಬಾಡೋ ಮಾ ಕಂಡ ಸರ್ಣ ತಂಗಾರ ಕಲಂಗ ಸರ್ಪ ಸರ್ಗು ದೇ ಮನೋಮಾರ್ ಕಲಂಗ ಸರ್ಪ ಸರ್ಗು ದೇ ಮನೋಮಾ ಪತಾ ಕಿ ನೋ ಕಥೋ ಲ ಬದಲ್ಸೋ
بل پروگرام کی خیر کا اللہ کرے خیر جوند جوندو او دا شروعات کی خیر وقت وقت بتاو ست بلنا درکو افسر ملک افغان صاحب راشد خان راشد صاحب سعد حیدر صاحب تاسو ډیر مننه کوم ما سره لفظونه نشکی په دې دومره شارټ نوټس کې تاسو موږ سره رام غلی خپل کارونه پرې خودل استاد خپل شوګا شوګان دی پروگرامونه دی او بلا کیشتو کې مخ بیخی بلا کارونه روان کړی دی د خپل کام د خپل وطن او د خپل خلکو د خیر لپاره یا د غوی د ژوندونو کې څه بدلون راوستل لپاره تاسو خپل حالې ځلې کوي لګیا تاسو وایئ چې دغه بدلون راوستل لپاره تاسو د خلکو بد ورځو ته هم غوږ نیولې دي او ځانو په غلې کړې خو وایئ چې یو ورځ به دا بدلون راځي ډېره مننه کوم ډېره مننه کوم تاسو درو خبرو کوم وخت ختم بالکل اوکے اوکے تاسو هم تزیت مننه کوم تاسو د کار ته ډېر د قدر په سترګ باندې ګورم او یو ځل بیا څومره چې کتونکي دي څومره چې اوریدونکي دي ډېر په چار او ډېر په لکه دا پیغام ورکوم دې تر مونږ به بیا هم د خلکو دغه بد ورځو جواب ډېر په مثبت ډېر په مینه او په ښکلي طریقه باندې ورکوو هر سړی زمونږ رور دی د مهذب جنگ میدان ته په ټوپک نه وړم زه به د وخت نه د قلم په زور سنګر اخلم ډېره مننه ډېره مننه ستاسو د درېو مانو ډېره مننه خوشاله اوسه خما خامې ته غواړم او د لوی الله په امان ډیره مننه کوم تاسو خوشاله اوسه قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو تاسو افسر ملک افغان صاحب راشد خان راشد صاحب او دغه شانتي سعد حیدر صاحب دا غینم زمزمې مورې دی شاعری مورې دا دغه د خوږې خبرې دا غې د ژوند سره تړلې دا غې د کار سره تړلې او په اخر کې د افسر ملک افغان صاحب دغه پیغام بس ادا خبره په انګریزي کې وی چې هی نیل دې میخه پټکو بالکل نو هغه خبره بالکل ختمه کړ ډیر مننه کوم دی او هم دا واده نن نه دی واستوري خبرونه تاسو د واشنگتن ډي سي نه کتله او ریدله فکر کوم چې تاسو خوښ شوي د خپل ملګرو دوستانو گاونډیانو سره خامخا شریکه چې د افسر ملک افغان صاحب راشد خان راشد صاحب او د سات هیدر صاحب د غږ عام شي کوم چې یو مثبت غږ دی یو خو پیغام لري نو د لوی لا پامان